هغه ته زنګلات دي پای کې ابل شولاش برامت چوجي یو لسرزه پس هغه د مصطفی او جی وکلنو او هغه هم داسې مړ کړی و چې بس دا لاسونه م نه و خپې م نه وې او داسې تور کړی و چې د پېژنګلو نه و بس ما داسې خق و چې بس نه مې پېژندو صرف بوټان داسې غریب به چې یکه شان ګوته وینې شوی ته بیا داسې جړه او په داسې مرګ یې وژلو چې خپې لاسونه یې ونه مات کړ او زما الله ته پرېښې دي الله دې ووایي بسم الله الرحمن الرحیم دا د یو مر له پکور کې یو خورکه د خپل بچو سره ژوند تیری سیبا داسې کور چې څنګه تمبکولو کې رادن نشینو هستی خو داسې پنیشتا چې بس کمره هم دا و سره کچن هم دی قدر مونږ چې دوه ګام اخلینو کچن دی او چې دوه ګام اخلینو کمره هم دا زه اکثر دا خبرې کوم چې زموږ په غریبۍ کې د ټول نغټ تکلیف زموږ دانش نیوي زموږ هغه بچیان وي چې بے وخت رله څوک مړ کی صاحب دا د پېښور یو علاقه را تاکال وته یې سرخوا کې چان مړ ډېر مشهور ځای دی دغه ته ځنګلات دي پای کې ابل شولاش برامد شو جی یو لسرزه پس هغه د مصطفی او جی وکلنو او صاحب سرسری برتو هم چې نه سنو نو کلمې وي بچي په داسې حل کې را پیدا شو چې د مور نه تپوس کې چیرې دی کې ستا د بچی نه کمه ده نو یقینا چې همدا به وي چې داسې دي دا خو د غوخې یو ټوکړه ده بهرحال قدر منو خور چا کره کار کوي د دغې مصطفی پلار په نشه ککړ چېرته تللی دی بیا واپس نه دی راغلی خور ته کوی چې ته کونډ یې نم به م وي چې او بس کونډه مې حساب کنه چې سړی تللی واپس نه یې راغلی خپلو بچو له نو بس بیا پکې پاتې شو بهرحال قدر منو دلته کې رالم او دا غږ اوچتو سر دس په دې رکوټې غونته کې کور کې ما سره د مصطفی ماشوم غنی کا ولاړ دی د سره دو خبر کوم وایا جی صاحب جی و زمون خدا مصطفی چې کوم روز نو ورک شو ور پسې مون ډیر وګرځیدو لکه چې سر دریا بالا کا شو دا سمره دغه چې کمی دی دا اتیم خانه دا مر پسې وکړه دا بیا خور خار دا لکی دا تاکال دا پټی مټی دا ټولم ور پسې وکړه خدا مصطفی لاش مونږ ته په جون ملو نشو وزال را ته ملو شو چې مړ شو او هغه هم داسې مړ کړی و چې بس دا لاسونه م نه و خپې م نه وې او داسې تور کړی و چې د پېژنګلو نه و بس ما داسې خق و چې بس نه مې پېژندو صرف بوټان اجي صاحب خدای له صبر درکه ښه اسې د غوښه یو ټوکړه برامد شوه بس تا د نعمت نه ملو شو هغه چې کوم نه موږ خخ کو بوتان نم د سنه مو پیژند جانو نه جی بوتان نو چامو نه بس هغه نه پیژند نو رم خخ کو په دبا دادا کانی کړی چا یو خو ماشوم بچو والله بس الله ته لوم دی الله دې و چې چا کړی زه دې نه مخبر او دا لاش چولې دو دا جی دا سی و چې بس خلق بلاره ته ری دی بوین کړو هغه د بوین د لاسه چې کوم دی د لاس کار شو زه خو په نړۍ ډېر زخمی وم ما سره ډېر ظلم شو پوه شو نه مې چا سره دښمنی شته نه مې بچا و دا وښته
او نمی چا سره داسې بد کړی دی پولیس ورغلی ولاړ ما مو سره خبرو شو غوی یره مون خو بل کړی ونه پشان لګی یو مطمئنی بالکل بالکل هغه لګی دی جی دلته کې آیس مایشته دنیا دا دا زکه چې دغه پټی کې شته دی دګی چې د نن ننو زیتا ته سپتلېږي چې سکیږي آیس مارشتا اسکولو والا خرصولو والا ټولشتا دګی چې دا جنویم دا بچا کوله آیس مار غشتا دی نو زت دین نه مم نور په معلومه چې مثال خبره دا چا وجلې یا سخوړلې خو لکه د خوړلو خدای زنه کیږي نه چې دا مثال خبره لسونه دی به څنګه کټ کول لسونه ور سره نو په و سره نه وي ته شاتانه پراته وا سترګې وته وي دا لړمونې ټول ته شو ما غو بس ته شاغه ډوکی مې خاخ کو زه چې دا مال جړه راځي صرف دغه مې چړي نور جړه نه راځي او زه مال لا ته پریخي دي الله دې وای دا الله ونه مال ټول نه بهتره امين خو ټول اس پردو پتیلو ته ناشته چې ټول زه لکه لري ونو کارو کینو دا سونی مرکه به انګلی بده کور تر راځي هم دا سی بینو هم دا سی دا خپل می سمادن نشته دي بس پر دې کور نه غلک شان راوړم بچو ته کېدم کوي وی خوري کني نه ناسي خپل سحر مخ لاړه شمپو وبچي مخام راسم بس وړو بچو نه بس څه خبر شم پلاری نشته دي دا مصطفی چې دا کور ته په پیښه چا تلاړه چا تلانړو زنوم کور کې ما شومانو دی ګل غلې کې لو به کولې او بس منډ تړړې وهلې بس ما خام نه پس تور پسې ګرځي دو ګر خما شو مطلب کور ته پټې مراته که ګرځي دا نه نه کور ته په خپل ټیم رات لو لو به دلته به لو به کولې پته نه لګي بس اجل راغسته په دا کورز د غلطه لاړو کې نه ده نه سن تلې دي ني چرته داسې ما خام بار تیر کړي دي ني شپه تیر کړي دا ول چې غریب بډیر سخ یری دو چې دې دکان ته مال یې غلو ما خام کې مل بچې دا شی روړ وې مې زنه زما وې دلته سپې دي پټې دي وې زنه زم ما به ورته الخزه مزه کینا ډیر سخ په یری دو داسې غریب بچی یو غشان ګوت ویني شوې ته به داسې جړ او په داسې مرګي واجل چې خپل سونه ونه مات کړ نو داسې ظلم خو څوک نه کوي کنه چې دا ما شوم څه ته اوس ته ویلې خیر سو او دې کاته ما ته خو خولم نه دی کنه ما ته خو خولم نه دی چې ما ته خو خولې ولګ زړه خو مې صبر وکنه ما خو سم زړه نه دی صبر زم مصطفی نشته اوس نشته چرته به وي چا سر کوم ظالمانو سره به وي ما خور پسې په کوم ورځ چې پیدا کېدو په د کورزم زه هوټلو کې ګرځېدلې یم یو یو هوټل مې چې کوم دلته ماشومم کلی دلی دام لیدلې ټول ویل نه مونږ نه دی لیدلې چې کور ته درې بجې رو رسیدم سلور بجې اتلا راغوي دي پټو کې یو ماشوم پروت دی ویدلته یو ماشوم پروت دی ته وګورې ستاسو دی که نه بار په بار یې بس اوچت کړی دی بار په بار باندې کفن کړی دی او بس خخ کړی دی د دې رونو نه او د دې خپل مورکه نه خپل بچی لاړ چې په ما خامی کې به مور ته وی چې به بهر نظم زیاره غو بهرال قدر منو په دغه تور تیار کې او په دغه جنگل کې او په دغه ماشوم ستوري نور شي دا علم خو الله تعالی حاجی سے به خبر وکړه منګ داجی سے په دې خبر امین کو چې ځا الله اشتا تاسو دې لوې اجی سے دې خوشا ته هم د کلی د یو جرګې مشرکه سویل غواړي زجی ویل دا غواړم دا یو جاس نریجی سو سو زل داسی او شو کم بل بار زینی که زنانه سو کو وجی دل تیر اوڑی بل جی داسی ما شمان پا کو وجی دل تیر اوڑی بل جی دا زنگل دی میرا بانی دیو که دا زنگل دی ختم کی مونگ تکر دیر اسمار پا کی کینی جی دا غلط خرسی گی هر سپا کی کی دا لالا بوم بیا امدی کری والا بلا جی خام خواب کری دا دل تا چی دون کینی پاسی تاسو دا کلی خلق کویسا نو جی مو خو اوس دننه پروت دی کنه هیڅ چا ته هم پته نه وه خلک ګرځېده ازی به سی تاسو وګورئ دومره دغه ځای دی چې ته به هم حیران شي زه سړک نه جي قریبا شل ګزه خوا کې ځای او داسې ځنګل دی چې په کې د سره اروپت نه لګي چې یاره دلته څوک شته که نه شته دغه ځنګل هم د تپکو تکوم هم په هغه ځای کې به زموږ د خپرونه سرته رسي موږ سره اوسئ
a Saudia double action chemical brand Power Magic washing powder. Washing powder se ho ab kapde zyada mulayam, rang khile khile aur behtareen safedi. A Saudia double action washing powder chemical brand. Managing director Manzoor Hussain, Al Hussain Soap and Chemical Industry. Dr. Iram Zeb, Dental and Skin Care Studio. Treatments available: chemical peeling, mesotherapy, skin glow, weight reduction, hair regrowth, hydrafacial, hair and face PRP, whitening injections. नए दौर की जदीद मशीनों से अब मौजूदा सहूलतें दस्तयाब हैं. मसूड़ों के तमाम जुमला अमराज की तशखीस और उनका इलाज. राबता नंबर 0333338037. امکه ته قدرمنو دا غزنګلی دی چې دا باده په دې خله کې پرتی دی دلته چې د دویم بوټی نه دریم بوټی تشاته شوې بیا در پسې ټول کلی ګرځي کنه بیا دین شي پیدا کولې قدرمنو وخت بدل شو او وخت داسې بدل شو چې وخت په زیاده سیبا د مازیګر خونو مخه شانتري ما خصونه سپخینو مخه شان خولې او د سحر بل تسم چې مولا الله اکبر کې وي چې خدای پاکا چې دې سحر ته خونه سوړ ختمې دینه خلک بدرنګ شو سیبا وختونه خولې دي خلک بدرنګ شو په خوابري چې چرګه پټول مو درې کال پلانینګ کو چې باچا چرګه به څنګه پټو شرمې دی با مزلیل کې دی با بیزته کې دی با رسوا کې دی با لاله نه به یری دی د دود دستور نه به یری دی د مشر نه به یری دی په وجه کې د باندې سو غوونه کې دا غې دا شرم نه به یری دی اوس خو سیبا خلک داسې به سره شو داسې نشیراله داسې سبو ما خبرې ډیرې دي بیا با خبر بل بل زیت از خوایم داسې نشی را لې چې داسې به سر کړې چې د غونډي غریب بچی روچت کا او دغه مخامخې پانګن کې وتعالال کا په خوده کې انصاف تر لاسه کی دومره غریبی دا او دومره نیستی دا چې ټوخي بوتل لې چې د ټوخي بوتل لې نو امم پریز مریش پاتې د وکیلانو فیسونه ا عمدغه جنگل کې هغه مصطفی بچی پروت چې کله بینو کو خلکو ته پتو لګی دا چې بینې نه وکړي نو بس پروت پو دا وخوا دانچ شیبا او ختم شیبا دا وخت د دې ځای د کمیټې یو بل مخورز مونږ سره ولاړ چې دا خبره دی روچته هم کړه لګرا بار سره هم کړه او مونږ ته مغه غرور رسید چې مونږ دل تکرالو چې دا خبره نور هم مخکې بوزو مختصر دنا تاسو کول غواړم د دې قصې بکو سو دل تکینی سو کو تاسو خپل درې سره چیرې دا شیبا چا کړ اسلام علیکم یوسف جان لالا تاسو یو جهان مننه چې تاسو د لند تنگ وخت کې دومره وخت اوسو او تاسو برتا کال سیمه اصل شیز چې کوم دی کنه سر تاسو اوویل چې په خوا به یو چرګم دغه شو دغه هم تپوس کېدو او یو ځای کې به چې مړی وشو نو هلته په کلونو خلک نه تللوي دلته کې مړی شوې دی جی اوس یره به وه جی اوس هغه یره ختمه ده اوس د ورځې ورځې هر ځای کې چې کوم دی کنه د ورځې ورځې قتلونه کېږي قتل و غیرت کېږي دا ماما چې دی د دې د بچنګې چې دی د دې سره دا ټول برتا کال په د دې په غم کې غمزده رې په سیمه کې مایشته زمونږ په سیمه کې جی آیشته اصل شیز چې تاسو دا یاد کو دا پټینې دي اصل کې دا انسانان دي دا ګناګر دا پټینې دي انسانان دي دا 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 پټی موږ تیس نشي ویلې دې کې ناس چې کم انسانان دي آیسمار دي د دینه موږ یې راکو نو لهدازه زماغه واقدار او قانون دغه ته دا خواست دي چې موږ سره لګ مرسته وکړي د کاکا سره مرسته وکړي د خلیل محمد سره دا که هر زیره تپ خلیل لیکر چار صدی دې سوک د ثوابیر دې پښتنو سره ظلم روان دي د الله رب العزت د پاره موږ ته خواست کو چې موږ په دې دغه معنی لګ دغه کوي جی نظر ثانیو کې غور وکړي جی مهرباني الله دې تاسو هم دې عزت وکړي چې د خپل سیمه د غریب سره درې داس یو جمله مې به د خبرونه سره ترسي چې دلته د مصطفی لال کو او دا سړی ګیر شو نو هم دلته راواله جی هم دلته اوسوځه وي هم دلته مړ کوم دلته اوسوځه چې داسې یو قانون راشي سیبا نو دا منی په خوده چې دا دلته په تارون دا مرغینی دا بم ستاد د انصاف دا خبر یوسی او غیار له به یوسی وي داسې وطن شته چې چرته جرم شي نو مجرم ما غزه کې حلال کې او سنگساری کې سیبا ستاد عزت استاد عظمت استاد انصاف گواہی بدا به زبان هم په نور و نور زینو کې ورکه خوچ ستا په سیمه انصاف خوراشی کنه تر سو چې دا انصاف دې درلا دې خورلا او دې وطن لنی راغلی نو په دې ځنګلو کې با بیا دا چا یو ګلالی پروتی
چې یا به نوم مصطفی وي یا شاهزاده قدرمنو بس داغه وخت انتظار کوي چې انصاف داسي لکه رڼا ورځ په شان ته او هر اړخ ته دا خبر خور شي چې د مصطفی مجرم هم ګیر کړي او په پاکه ځنګل کې وته تیلې ورته کا خدای داسې ورځ راولي ډېر په تیز وایي امين.